دا چاوي چې دا میوزیک او دا ډمتوب او دا ډول سورنه دا د پښتون کلچر دی او دا ثقافت دی، چرم نه دی. ایو پکې وی دا میوزیک چې دی دا ډمتوب چې دی وی دا د پښتون کلچر دی او د پښتون ثقافت دی. زه وایم دا خبره اخري غلطه ده، دا خطا ده. څوک چې پښتون ډم حسابوي دا پښتون نه دی، دا ډم دی. دته زه پښتون نشم ویلی. پښتانه څوک دی؟ ته تاریخ د پښتنو وګوره. پښتانه من حیث القوم مسلمانان دي. د مسلمان او د پښتون د خور لوپټه چا نه ده کتلې. دغې ته زه پښتون نه وایم د چا خور چې په سټیج باندې ګډېږي او هلکانې پوندې ته ګوري او د دې لیچې ویني او د دې شونډې وریځې او اننګي ویني. دا پښتون نه دی، دا ډم دی. ډم دا د پښتون د قوم نه، د پښتون د کلچر او د ثقافت نه بهر سړی دی که هر څوک دی. دته پښتون نشم ویلی، دا ډم دی. دا چاوي چې دا میوزیک او دا ډمتوب او دا ډول سورنه دا د پښتون کلچر دی او دا ثقافت دی، چرم نه دی. ومن الناس من یشتری لهو الحدیث لیضل عن سبیل الله. د دې باره کې قرآن کې الله آیاتونو کې ممانعت کړی. څوک هم چې وایي میوزیک، څوک هم چې وایي ډول سورنه ډرامې دا د پښتون ثقافت دی او پښتانه ډم هم پښتوني، نه نه نه، بلکې دا سړی ډم دی، دا پښتون نه دی. هر څوک دی که لیډر دی او که غیر لیډر دی، دا پښتون نه دی. د پښتون د خور لوپټه څوک نشي لیدی. د هغه د پښتون د خور پوندې چا نه دي لیدلي او نه یې لاسونه او لیچې چا لیدلي او نه یې ویښته او شونډې چا لیدلی دي. د چا خور به په سټیج ګډېږي دا به ځان ته پښتون وایي، دا بې غیرته. هغه ایمان دی چېرته لاړه؟ پښتو خو دې سر خوړلې ده. غیرت دې څه شو؟ پښتون خو هغه وی چې د ده خور او لور د ده ښځه به ټانګه کې کېناسته نو د ټانګې نه به ګیر چارپیره څادر راتاوه، پرده به یې تاوله. هغه کوچوان ته به هم نه وي چې ته په سیټ کېنه، ابه نیغ ولاړو. دا پښتون چا کړی دی؟ دا پښتانه دا نشو منلی. هسې په نوم باندې څوک پښتون کېږي نه. په زهرو باندې د شاتو نوم ولیکه، زهر په نوم باندې شات کېږي نه. په ډوم باندې به ته د پښتون نوم ولیکې دا به پښتون کېږي؟ چرم نشي کېدی.